دا ورو سوال کړی دی چې یو امام د امامتي وکړه د مانځه نه فارغه شو څه وخت بعد یې دې کسانو ته ووایي مقتدیانو ته وی ما نه یېرو زما اودس نه و دا مسله راپېښېدی شي او راپېښه شوې ده څو څو کسانو ته به راپېښه شي نو اوس د مقتدیان به مونځ بیا کوي الجواب ګوره زه اکثر تاسو ته چې مسله بیانومه نو راجح قول درته ذکر کم کم چې دلیل په رڼا کې مضبوط وي او کمزوری پرېږدم ځکه چې هره خبره سړی ذکر کوي نو بیا وخت ډېر لږ او اسیم زما د سوالاتو جوابات هغه لږ تفصیلي هغې کې زما لالچ دی چې زه تاسو ته زیات نه زیاتې مسلې بیان کړم لکه اوس دې ورور دا تپوس کړی چې مقیم مسافر پسې مونځ ما تاسو ته داسې ویلی شو چې مونځ به پوره کوي او خبره ختمه شوې خو نه دلیل حکمت او د دې په شان بله مسله دا صرف دې دپاره چې ستاسو علم کې اضافه راشي او تاسو فایده وایي ځکه چې دلته ناست دې دپاره نه یم چې د ډېرو سوالونو جواب وکړم زه ناست دې ته یم که زه یوه خبره هم بیانوم خو چې تاسو پې څه شئ پوه شئ ها نو دا ورور وایي چې اوس به دا خلک څه کوي الجواب چې څوک یو چاله امامتي ورکړي او بیا هغه ته وروسته پته ولګي چې زما اودس نه و نو د مقتدیانو مونځ صحیح دی د مقتدیانو مونځ صحیح دی حدیث کې هم راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه ائمو باره کې خبره کړې ده چې د هغوی مونځونه ګډوډ دي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغه په هغوی وبال شو او ستاسو مونځونه وشو د امام مونځ باطل شو ولې باطل شو اودس یې نه د مقتدیانو مونځ څه دی صحیح دی دا د صحابه کرامو نه دا فتوا رانقل ده لکه عمر بن خطاب عثمان علي بن ابي طالب عبد الله بن عمر رضی الله عنهم او دقه د امام مالک او د امام شافعي قول هم دی یو روایت کې راځي چې عمر بن خطاب رضی الله عنه یو پیر د سحر د منځه امامتي ورکړه بیا چې راغی ویې کتو نو د کپړو ته چې وکتو نو احتلام یې پکې ولید احتلام اثرات فاعاد ولم یعیدو نو هغه مونځ بیا وکړو او خلکو هغه مونځونه بیا ونه کړو د مقتدیانو مونځ وشو د ده مونځ هغه نه دی شوی ها عثمان رضی الله عنه باره کې راځي چې هغه د سحر مونځ هغه امامتي ورکړې وه او وایي چې کله ورځ ښه بلها وخت تېر شو فاذا هو باثر الجنابه هغه د جنابت اثار ولیدو فاعاد الصلاه مونځ بیا وکړو او خلکو ته یې ونه وایي چې مونځ بیا وکوئ علي بن ابي طالب رضی الله عنه دا خبره کړې ده وإذا صلى الجنب بالقوم فأتم بهم الصلاة یو سړی د جنابت په حالات کې دی ییر دي تی او امامتي ورکړه مونځ یې پوره کو نو زه دته دا ویمه د امام ته چې لاړ شه غسل وکړه او دا مونځ بیا وکړه او دغه مقتدیانو ته نه ویم چې تاسو مونځ بیا وکړئ عبدالله بن عمر رضی الله عنه مبارک راځي چې هغه یو پیر امامتي ورکړه ثم ذكر أنه صلى بغير وضوء بیا ورته رایاد شو چې ما خو چاردام نه و کړی فاعاد ولم یعیدو نو هغه مونځ بیا وکړو او خلکو ته بیا ونه وایي تاسو مونځ وکړئ نو دې نه څه ثابته شوه امام به بیا کوي مقتدیانو مونځ څه دی صحیح دی ښه په یو حال کې مقتدیان به بیا کوي دا مسله مې پیر بیان کړې وه بارک الله فیک چې کله دې خبر شي یعنی امام ورته ووي چې زما اودس څه دی یا دې خبر شو امام ورته نه دي ویلي دې پسې طریقه خبر شو چې دا اودس روغ نه دی او بیا پسې مو ولاړ دی دا اوس دې قصدن عمدن ولاړ دی پوه شوې په دې مسله والله اعلم